دا کما میاش چې شروع ده و دې میاش ته په قران او سنت کې لوی فضیلت راغلی ده. په دې میاش کې حج کیږي، نو دې میاش نوم ذوالحجۃ، مطلب دا چې د حج والا میاش، د ذوالحجۃ میاش معنی څه ده؟ د حج والا میاش. دې میاشتې ته لوی فضیلت حاصل لے، او بیا په دې میاش کې دا اولنی عشره اولا اولنی لس ورځې دې ته لوی فضیلت دے حاصل لے. قرآن کریم کې د دې اولنی عشری ذکر اپ دی الفاظ باندې راغلی دی، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر. فجر سبات ویل کیږي، د فجر نه مراد د اختر سبا دی، د واړو باسا ټول واړو باسا د ماشومان دا سوک دی چې دومره ډیر راغل دی. والفجر نہ مراد دا اختر سبا، ولیال عشر دا دیا ولنی عشری رز و شپی دوانو تا لوی فضیلت میلاو دے. نو اللہ رب العزت قسم خوری ولیال عشر چی پاغلس و شپو امید قسم ہوئی، مطلب دا چی اغلس شپی او رزی و دی امید قسم ہوئی. بیا وای والشفع والوتر، والوتر نہ مراد نہم تاریخ دے، تدی میاش تے نہم تاریخ دے. واللیل اذا یسر، تو واللیل اذا یسر نہ مراد دا اختر شپدا. اللہ پاک پدی ٹول وانے قسم خری پدی میاش کے پدی لس ورځو کے یو سو اعمال ادا سی چې داغه لوی فضیلت راغلی دی. باغ اعمالو کې لومبے عمل اغا حج دے، حج اغا ادا کیږي په دغه لومبو لس ورځو کې. دویم یوم عرفی فضیلت دے، نهم تاریخ فضیلت داوم پدی میاش کی دے. دریم پدی میاش کی قربانی، داوم دا اللہ رب العزت حکم دے، داغهم دا اختر بورز باندے قربانی داغی دا ذبح کول حکم دے. دری شکا نا، حج، یوم عرفہ، قربانی، سلورم. پدی لس ورځو کې یو بل عمل لے چې هغې ته ایام تشریق ویلے کیږي، نہ هم تاریخ نواخلا د مازیګر د دولسم د مازیګر پورې، مازیګر مانځه پورې ایام تشریق تکبیرات ویلے کیږي. الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد، دا په زور ویلي. د دین علاوه په نور میاشتو کې ذکر په جهر سره نشته دی، په زور باندې ذکر اغه نشته دی. په دې میاشتو کې واجب دی په زور ویل، دا فضائل ورته حاصل دی. یوم عرفی په ورځ باندې روزه نیول دای پینزم عمل شو، د یوم عرفی په ورځ باندې روزه نیول د دې هم ډیر لوی فضیلت راغلی دی. د یو کال
ړومبیا ورستی گناهونه په دې باندې معاف کیږي.